السلام علیکم ملګرو د نواز شریف تل څنګه په درنېدو باندې روانه ده په دې باندې ډیټیل سره خبره کو خو د ملک حالات ډیر زیات خراب دي جی په شانګلا کې تقریبا 11 پورې څه کسان یادای سلور کسان شهیدان شو د پی ټی آی کارکنان او څه کسان 11 پورې کسان یادای چې 11 کسان په شانګلا کې شهیدان شوي د پی ټی آی جی دینه علاوه د شیر افضل مروت په گاډي باندې هم ډزې وشوي جی دا غي هم صدا سه غټ اپډیټس نه دی راغلي کې زخمیه صدا فوتګي څه خبر نه راغله خو بوري خبردار چې د شیر افضل مروت په گاډي باندې هم ډزې شوي دي بل په دې ویډیو کې به دا هم ډیسکس کوو چې تر اوسه پورې د پی ټی آی هغه کم کسانو چې پرون په ډېر ښه لیډ کیو او بیا په سبا باندې مطلب په بل ورځ باندې بیا د هغې چې کومه تله وه هغه ډېره زیاته سپکه شوه او د هغې چې کوم سیټ وه نون لیګ وګټلو نو هغه کسان در سره هم په دې ویډیو کې ډیسکس کوم او بل سټارټ کې د ویډیو سټارټ کې مو وي چې نواز شریف تله څنګه په درنېدو باندې روانه ده نو په هغې باندې هم ډسکشن کوو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ دې وخت ملک کې حالات داسې روان دي چې څنګه پورې د پی ټی آی امیدوار سپیشل مطلب د پی ټی آی چې څومره هم امیدوارو اسمبلی کې تقریبا 160 پورې سیټونو سره هغه لیډ کیو پرونه بیا د شپې مطلب چې کم کاونټینګ هغه هم سټاپ شو هغې نه پس بیا تله چې کم درورو د نواز شریف سایډ له درنېدل شروع شو چونکې بیرسټر ګوهر علي خان بیان هم جاری کړو چې کې پی کې پنجاب او وفاق کې مونږ د حکومت جوړولو اهل یو مونږ ډېر ښه پوزیشن کې روان یو خو بیا څه ټایم پس هر څه الټه شو جي بېګا شپه 3 بجې پورې پی ټی آی 150 سیټونو پورې سرفهرست و جي خو بیا هغې نه پس سټاپ شو کاونټینګ هم سټاپ شو چې ډېر خلکو احتجاجونه هم شروع کړ چې کاونټینګ ولې سټاف شو بیا کاونټینګ سټارټ هم شو بیا سهار وخت نون لیگ هم په منظریام باندې راښکاره شو چونکې بېګا د شپې 3-4 پورې نون لیگ بیخي خاموش و هیڅ خبر د هغې نه راتلو خو سهار ټایم کې بیا هغوی هم منظریام ته راغه د پی ټی آی چې کوم امیدوارو په کومو حلقو باندې غټ لیډ سره روانو نو هغه بیا په هغه حلقو باندې نون لیگ الیکشن وګټلو جي د کې پی کې او د پی ټی آی چې کوم حکومت ته هغه په کې پی کې الریډي جوړیږي په کې پی کې د پی ټی آی ډیر سترونګ پوزیشن دی جی بل شانګلا کې خو تاسو لمه د ویډیو سٹارټ کیوي چې شانګلا کې حالات ډیر زیات خراب دي د پی ټی آی چې کوم کارکنان دي آی کې شهادتونه هم څه کسانو له نصیب شوي دي جی او زخمیان پکې هم ډیر زیات دي بل دین علاوه د پی ټی آی هغه کم د نېشنل اسمبلی کسانو چې هغې پیله تله درنه وه او بیا سپکه شوه نو کې شامل دی ایاز امیر صاحب راجا بشارت سیما بیا طاهر مهربانو قریشي عالیه حمزه ډاکټر یاسمین راشد عامر فضل کیسرا الهی سلمان اکرم راجا اجاز ګډن میجر طاهر صادق چې کوم دی دا کسانو دی بیګا ډېر ښه لیډ کې روانو خو بیا په سبا باندې مطلب دی چې کوم کاونټینګ وشو یا وټ ایور څه هم وشو ویډیو کې زه دا نه یم چې داندلي شوي یا وټ ایور چې څه هم شوي دي خو بیا پیدا دی تله درنه وه بیا ورپسې د نون لیګ تله درنه شوه جي نو سو وایو چې کم طرف ته مطلب دا تله څنګه درنیږي دا به راتلونکي ټایم کې پته ځکه لګي چې د پی ټی آی چې کم کور کمیټي ده او د پی ټی آی چې کم بیرسټر ګوهر علي خان د عمران خان وکیل او د پی ټی آی چیرمن هغه ویلي چې زه د عمران خان د حکم په انتظار یم د عمران خان څه منصوبه ده هغه منصوبه زه عمران خان سره ملاقات کوم هغه چې کومه منصوبه ده هغه چې کوم پیغام یې به هم تاسو له راوړم او هغې نه پس به بیا په هغه منصوبه باندې مونږ عمل کوو خو فلحال تر اوسه پورې پرون تقریبا الیکشن پر ورځ باندې ماښامه پورې 160 پورې د شپې 2-3 پورې زوی خو خپله تقریبا 160 پورې د نیشنل اسمبلی سیټونه د پی ټی آی یو جي خو اوس کرنټلی اوس لکه فلحال په دې ټایم 123 سیټونه د نیشنل اسمبلی د پاکستان تحریک انصاف آزاد امیدوارانو ګټلي دي جي نو په دې ویډیو کې دا اپډیټس و الله پاک دې زموږ ملک لکه خیر کې الله پاک دې زموږ د ځوانانو زموږ د ملک د ځوانانو سرونو ته خیر کې جي د ځوانانو چې دا کم سرونه پکې ضایع کیږي دا ډېر قیمتي دي الله پاک دې نور ځوانان زموږ نه ضایع کوي او کمې قربانیانې چې د خلک ورکوي د پی ټی آی دپاره یا د پی ټی آی چې کم کارکنان روزي د خپل سر پروا نه کوي احتجاج وغیره نو الله پاک دې پکې خیر واچوي الله پاک دې زموږ په ملک باندې رحم وکړي جي په دې ویډیو کې دا اپډیټس ډېره زیاته مننه جي والسلام